رازي ورونو جي يو شوفو حديث او په قران نن به ان شاء الله د تشهود مسائل بیانو چې کله انسان په قاعده باندې کینی کاغه لنډه قاعده او کاغه د اخرنی قاعده تشهود پوری مسائل بیانو تشهود پوری نشهد الا اله الا الله پوری په دغه ټیم کې بسوي او کینی به څنګه او د لاسونه به په کوم ځای کې ږدي او بل د ګوتې د خوځولو طریقه چې د ګوته به په دې باندې به اشاره کله کې او دا به خوځې کله انشاءالله دا ټول مسایل به د الله په توفیق سره نن بیانو. مؤلف رحمه الله باب راوړی دی باب التشهد باب بیان د هغه مسائلو کې چې هغه د تشهد سره تعلق ساتي. پای کې اولنې حدیث راوړی دی وعن ابن عمر رضی الله عنهما عبد الله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی وی چې کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا قعد فی التشهد پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وکړه کیناستو په تشهد کې او کته استیادی نو دا مسلم سره مخ کې تیر شي د تشهود کې د ناستې طریقه تیر شي د کنه نه د لند تشهود چې کوم دی دا لند قاعده چې ته مونږ وای او ولنې په دې کې خود ناستې طریقه واضحه ده چې خیخ په با ودرې او غسبا سملې او په غیب کې نه دا طریقه ده خو هغه قاعده کوم چې په اخره کې ده او هغه په هغه مونځونو کې چې هغه دوه رکاته مونځي عفوا درې رکاته مونځي او یا څلور رکاته مونځي په هغه مونځونو کې دویمه قاعده اخرنۍ په دې کې د ناستې سنت طریقه تورک دی. تورک دا مسله موږ سره تېره شوې ځکه بیا یې هغه تفصیل ته ضرورت نشتی خپل ځکه یې دلایل هر څه بیان شوي یو خو دغه طریقه باندې ناسته ده انسان چې په لنډه قاعده څنګه کینی همدغه شان کینی نو دا جایز کار ده خو سنت طریقه یې پرېښوده. سنت طریقه غوره طریقه دا ده چې انسان کلم په اخرنۍ قاعده باندې کینی او اخرنۍ قاعده چې کلم وویلی شي نو پوه شي چې مخکې ته بله شتي نو دا مونځ یا درې رکاتو واله دی او یا څلورو واله دی نو کله چې ته په اخرنۍ قاعده کینی نو بای کې سنت طریقه تورک دی او د تورک بیا درې طریقې موږ بیان کړې وي که تاسو ته یاد دي. اولنۍ طریقه دا ده چې دا غسخ په سملې او دا خیخ په سملې او دا غسه بیا دې خی لاندې راوباسي او دواړه سملاستي واضح ده که نه. یو طریقه دا ده دوی مدرې چې دا خیخ په ولاړې او دا غسه سملې او دا هغې لاندې راوباسي. درېیمه طریقه دا ده چې دا غسخ په د خی ورون او د پنډۍ په منځ کې راوباسي. دا درې طریقې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه په صحیح سندونو سره ثابت دي. اخرنۍ قاعده کې ناسته دا ده زموږ په ملکونو کې دا ناسته خاص کړې ده چا پورې په ښځو پورې پته نشتی چې د کوم ځای نه دي بعضو مولیانو ته دا وحی شوې ده چې د زنانه او د نارینه په منځ کې دا فرق دی. دا حدیثونو چې څومره ذخیره ده په یو صحیح حدیث کې دا نه دي راغلي چې دې ځکې دا فرق دی او نه په قرآن کې دا فرق شته او نه صحابه کرامو نه دا فرق په صحیح سند سره راغلی. نو دا مسله ثابته ده د نارینهو دپاره هم او د زنانهو دپاره هم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله د دې امت دپاره رالېږلی او بیا هغه چې کوم مونځ کړی دی نو دا خبره کړې چې صلو کما رأیتموني اصلي داسې مونځ به کوئ لکه څنګه چې تاسو زه په مانځه لیدلی یم نو بس موږ ټول به هم په هغه طریقه باندې مونځ کوو که هغه زنانه دي او که هغه نارینه دي.
هذا هو دنا استي مسئله شو وی کل چی من پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا تشہود کی کیناستو وضع یده اليسرى على رکبته اليسرى گس لاس بے پا گس ورون باندی کی خودو ووضع یده اليمنى على رکبته اليمنى او خی لاس بے پا خی ورون یا پا تون باندی کی خودو و دیزی کی بلا فائدہ تذکر کم پا دی قائده بانی چی کل انسان کی نی که آغا اولا نیو که آخیره نیی نو دلاسونو دی خودو دو طریقی دی یو طریقه دادا پا ورون لپاس با گسی پا گس ورون او پا گس ورون پا خی ورون لپاس با خی لاسی لکه داسی سیده دی بیا خودی بیا خی لاس کی دا اشاره مسئله دار روانه دویم طریقه دا اغیط تلقیم ویلے کی گا براش انشاءاللہ اما اغا حدیث را روان دے او اغا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی کہو چی دا خی لاس بے پا خی ورون کے خودو او گس لاس بے دا گس زنگون دا سترگ چی کما دا پا دیل پاس بے کے خودو اسی لزنگون بے پی راوانو دیتا تلقیم مسئلہ ہوئی ورسی دی بگینا دیسی دا زنگون نیوا پا گس لاس بے دا زنگون دا سرگ و نیوا او خی لاس بے پا دی ورون لپاس یا خو دیو دا دو طریقی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا ثابیتی دی خسن چی با کین استو نو وعقد 53 و اشار بسبابا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با سنگ کین استو نو دی گوتو نبی دری پنزوسو عدد جوڑکو پوخا دیسے ہوئی چی با دی گوتو بانتے بے عدد معلوم ہو دری پنزوس عدد سدے چی آگا دا دو گوت انسان را ٹولی کی او دا منزنی گوتو چی کم دا دی سر دی گھٹی گوتی دا سر وہ لگے ہو دا یو گوتو چی تکی دیتا سوئی دری پنزوس اوی با دی گوتو باندی دا عدد معلوم ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدک شانو کو و اشار بی سبابا و دا سبابا گوتا چی کم دا دیتا دا تشہود گوتا موی او دیتا دا مسواک گوتا موی او دیتا دا کنزلو گوتا موی دا کنزلو گوتا و دا بدیو چی کلم انسان جگڑا کی نو پا جگڑا کم دا گوتا اگر خوزی او باقی بانے که بدر دیوی که کنزلی که کار سکے وفی روایت نو ببل روایت کی دائی کانی اذا جلس فی الصلاة کلچه و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مانزی کی کنستو وضع یدیه علی رکبتیه نو لسونا بے پر اخفل ورانان و زنگنان بانی کی خودو ورفع اصبعه اليمنى اللتی تلی الابحام یدعو بها نو بیا پا دی غٹی گوتی بسی پا دا کم گوتی چی دا دا خیل اس دا بے اچھتکڑا پا دی بے دعا گوختا ویدہو اليسر علی رکبتی ہی او دا خیل اس بے پا دی خیل رن باندی پروتو کولاو کڑے بے دیسی غزولے بے پا دی زنگون باندی رواہ مسلم ددوان روایتون امام مسلم رحم اللہ را وڑی دی پا دی که دیر مسئلی دی اول لازو دی مسئلی لی چی دی حدیث کی پی یوزی کی دعوی نوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی گوت بندی اشارہ دا اشہدو اللہ الہ الا اللہ سر اکڑا دعوی نوی وی سنگ چی کینستو رفعا اس گوت اوچھتا اکڑا اشارہ اشارہ اکڑا اشارہ سے دو چھتا اولو تو ہوئی ناولنی مسئلہ داشوا چی گوتا با چی سنگ پا قائدہ باندی کین استی کاغدہ ولنی قائدہ دا او کاغدہ دوی مدہ نو اول کار بسو کی دا گوتا با اچھتا کی امام ابن خزیم رحم اللہ روایت روڑے ایکو سردادی چی قد احناها شیئا معمولی و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گوتری سی ٹیٹا کڑے وا
شنی غبین نیسی گوتی دو چی طور طریقہ دانی تبا جیسی نیغ نیوری نا جیسی ٹیٹا بینیسی معمولی قد احناها شیئا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معمولی دا جیسی ٹیٹا کڑی وما ابن خزیم رحم اللہ روایت روڑے بلے مسئلہ داری چی دقی گوتی تبا گوری بیا ایتا چی موز کے منزکی دا کتوزے اگیا دا سجدیزے دا یا سی دا گورا دا مسئلہ من سرمخ کی تیری شی خو پا قائدہ کی بات کم جی دا گوری بیدا گوتی تا گوری نو دا دی دا فائدم شو چی نظر با دی آئی خواده خوانه جی هر چی دا خبره دا دا چی زمان پا ملک مشهور دا چی دا با صرف دا غصر و چی تی دا اشهد و اللہ الہ الاللہ سر و اشهد و ان محمد عبد و رسول دا سر با چی تی پا دی بانی اس دلیل نیشتی اس دلیل پہ دے بانی نیشتی چی دا دے توحید دا پارا دے یعنی اللہ یو دے نو بید اللہ نم خو التحیات للہ التم رازی اللہم التم رازی دیر زینو کی دا اللہ نم رازی خوار زکو چی تول پکار دی صحیح خبر دا دا اصل وجہ دا دا اصل وجہ دے گوتی دا چی تولو چی دا دا دعا دا پارا دا گور دے صحابی سوی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باو چھتا کڑی و آغا گوتا الیومنا چی خیلاس کی دا دا گوتا سبابا اللتی تلی الابحام چا غب دی غٹی گوتی پسی دا دا غٹی گوتا دا بیا پسی دا دا تشہود دا گوتا دا صحیح شو ولی وی یدعو بیها دعا با پی گوتا اصل مقصد دا دی گوتی دا چھتا ولو سر پاگی زان پوکی دا گوتے چی کل تا با تشہود کی اوچھتا کڑی لگا تا چی دا اللہ سنے دیسی اوچھت کڑی دعا چی من گوارو منگلہ سوچھتاو کن اوچھتا دیسی کی دا دعا چی تقواری آگے کی تا اللہ سوچھت کڑی دا اگر دیسی چی دا گوتے دی اوچھتا کڑی دا گوتے اوچھتا ول دا پا اصل کی اللہ سنے اوچھتا ول دی لگا سنگ چی من با دعا کی اللہ سنے اوچھت کڑی خواہ حکمت سدے نو یو لوی حکمت خوی منگ تا معلوم شو چی دا دعا دا پارا دا دا گوتا منگو لی اوچھتا دعا دا پارا بل حکمت پا کدن ندام راگ ہے چی اشارہ پا کشو چی اللہ یہو دے درم حکمت حدیث کی راگل دا حدیث وراش پا دی سر شیطان زیلی لکی گی جو حدیث کی راگی چی دا وسپنی نزیاد سخ گزار دے دا پا شیطان بنی دا گوتا اوچھے تاور دا شن دا فائدہ پا کم دے چی نظر بدیا خوادے خوانے چی کلتا دیتا چی کلتا دیتا سوچ کے دا غینا بعد دا حدیثی راوڑے دے دا بووے او بیا با دری گوتو دا گوتا بسنگ اوچھتے او دری نورو گوتو بس دری نورو گوتو سر بسنگ کے سچل بکے دا گوتی بسنگ را ٹھولے دری طریقے بتا بیان کو وعن عبداللہ بن الزبیر رضی اللہ عنہ عبداللہ بن الزبیر رضی اللہ عنہ ہما روایت تے وچی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قاعد یدعو کلچو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کینہ سو دعا بے گختا وضع یده اليومنا على فخذه اليومنا نو خیل اسبے پا خیورن کے خود ویده اليسرا على فخذه اليسرا او گسل اسبے پا گسرن کے خود واشار بی اصبعه السبابا یا واشار بی اصبعه سبابا او پا دی گوتا باندی با اشارہ شورو کرد جسنگ با کی ناستو ووضع ابحامعو على اصبعه الوسطا او دا گٹا گوتا با منزنی گوتا باندی کی خودا ویلقی مکفه اليسرا رکبته او دا گس لاس دا گس ورون دا زنگون چی کم دے دی دا سترگا پا دی باندی بے دا خپل لاس کیا ہو دا تری کما بیان اکڑا محکی رواہ مسلم دا حدیث امام مسلم رحم اللہ روڑے تلقیم تری کما تا استو کو خودیزی کی مسئلہ اس بلا بیانی گی مسئلہ دا چی دا گوتا خوب اوچتو دا تشہود دا توحید دا گوتا دا مسواک دا خود دی نورو گوتو سر بسکو نو دا غیبیا پا حدیث کی سلور طریقی را گلی دی
سلور طریقی با حدیثونو کراگلی. یو طریقه دادا امام نسائی، امام ابو داود، امام ابن ماجه در روایتون و نور کتابونو کیم دی دا ولگو تا کمی جی طول نو ولگ دا او دی پسی دا گوتا دی تا وزیر ہوئی کتا استیعی دی دی دوی می تا دا دوان برا طولی کی او غٹ گوتا او دا منزنی دا دینا با گول حلقہ جوڑا کی نو دا یو پاتی شوا پا دی بندی با اشارہ کی پوشوی وڑا با بند کی وڑی پسی چکم دا با دا بند کی او غٹ گوتا او منزنی دا دی دا سرون با یو بنسرا ولگی یو طریقہ دادا دویم طریقہ دادا ٹولی گوتی را ٹولی کا ٹولی او بدی بندی اشارہ کو آسان طریقہ دا ٹول گوتی دیسی بندی کھڑی او بدی ہو بندی اشارہ کو دریم طریقہ دادا ٹولی گوتی بندی ساتا او دا غٹ گوتی چی دا دی گوتی پا کم بانی چی اشارہ کی دا دی پا دی آخری ویخ کی کئی دا ورسی دی بگن دو پا دی آخری ویخ کی سلورم طریقہ دادا چی گوتی ٹولی بندی دی خود دا غٹ گوتا دا پا دی منزنی بندی کئی دا منزنی بندی کئی دا او پا دی بلا بندی اشارہ کوا ورسی دی سوکو ما تو بیان کی پزور بیوی پزور جنہ ملگری وہ ادھرے گا ندے خی یو تری قداشو دری دیو خوی سلور شوی تو اس ما تو خیتا کمی کمی خوی یو داشو لاش طول بن کا او بیا بیا سلور طریقے شوی بارک اللہ فیک حدلتا یہ بلا مسئلہ ثابت ہے چی بعض علماء خدا ہوئی چی لگوتا بسیب تا دقشن نیولی کلتا کینے کنا پا تحییات وانا بس دا گوتا بیدا دشان نویلی بازوی نا چی دا با اسر معمولی خوزے پا کمزکی چی دعا غوڑی لتا بے خوزے کمزکی چی دعا غوڑی لتا بے خوزے او دا ثابت تر بسی حدیث کیا حدیث برا مشی انشاءال دا وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ روایت تے فرائیتو یحرکو یدعو بیها ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرائیتو یحرکوها یدعو بیها ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وردو چی دا گوتے خوزولا دعای چی کلا وقت دا خوزولا دا دی دا خوزولو بیا طریقہ سا دا یا دا ساتی یو دا حرکت یو شیخ خوزول یو دا کتا برکول پا دی کی دا بز عوام دا چلکی دا دا گوتے دیسی خوزی دی تا خوزول نوی دی تا سوی کتا کول و برا کول وی دا خوزول نشو باز پا کلا دیسی حرکت ورکی دا گوتی چورلی دیسی نا حرکت دا گوتی دیسی دیتی دا حرکت وی دیسی خوزول چی کتا کتا با نرا ولی دست دا چلو نبا نکی دیسی با خوزول دا دا گوتی دا خوزول طریقه دا وملی دا کن کمزی که دعا گواری لتا وزادا رکا اللهم صلی اللهم ربنا آتینا فی الدنیا حسنا بل دعا واری بل واری آلتا وزردہ دیسی معمولی وزردہ خوزوا دا طریقہ دا او دا خوازیہ دا چی دا با دا خیلاس طریقہ دلتا بلا خیلاس بندی بدا کار کی بلا مسئلہ دلتا دا دا چی دا باز علماء داوی چی دی دو سجدو بمنس کی کینین هم دا گوتا بستا تا قشانی سنگ چی پا آخرینی قائده کی کینی یا بلند قائده کی پا دیس دلیل نشتی او دا عموماتو نیستدلال کی خو خبر ایداسی مضبوط ها
هغه نه ده. دا بس اهم مسایلو چې د تشهود سره تعلق ساتي. دا غینا بعد حدیث ته وعن عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه. عبد الله ابن مسعود وی وكنا اذا صلينا مع النبي صلى الله عليه وسلم من چې بکره د پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره منځ کو قلنا منځ کې بيداوي تشهود کې بيداوي السلام على الله قبل عباده سلامتی دې په الله باندې د بندگانو نه مخکې السلام على جبريل سلام دې په چا باندې فجبريل السلام على ميكائيل سلام دي بميكائيل بني السلام على فلان فلاني بني هذا بقي يدول شروق فلما انصرف النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي كلام ختم کو اقبل علينا بوجهه لا مخي من ترى وغرزه لتكو مسألة ثابتة شو ها امام بمخ مقتديان ترى غرزه او دوي لا تقولوا السلام على الله دي سموعي جي سلامتيا دي باللبن فإن الله هو السلام سلامتيا وركون كي ذات بخبل الله دي نتاسو أغدا بارسن سلامتيا لكم سلامتيا جي غالي دي چانبا غالي أخو بيتنا اللان غالي تسنگا ويجي بالله دي سلامتيا فإذا جلس أحدكم في الصلاة تاسو كي جي كالي وسلي كيني بمانزكينو دي سيدوي التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين سلامت يدي بمن بندي أو دلات سمرن كان بندقاني بابودي فإنه إذا قال ذلك كالجتا سديسي وعي أصاب كل عبد صالح في السماء والأرض وذا نيك من دك باسمانونو كده وكو بزمك كده خو سلام ورتستا سلامتيا بتاوي قال تخدو تفصيل شروع كده وكا چه بجبريل دي أو بميكايل دي أو بإسرافيل دي أو ببلاني دي ده بتصور نمنا يده خو السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين بنيكان بندگان بك طول رالو كده بيبدأ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم ليتخير من الدعاء يعجبه إليه فيدعوه بيجي كما دعاء ده خوخي لدرود نبات أغذي بيهوي جي كما خوخي متفق عليه ده حديث بصحيح بخاري سي مسلم كبه خا دي حديث كديري مسليري التحيات بكي بان شوه ده التحيات ده دير الصحابة الكرام نقل لك لك عبد الله بن مسعود ده ده غني نقل لك عبد الله بن عباس نقل لك قبل الشان دي ده عائشة رضي الله عنها نقل لك مامولي تبديلي ده ده كل سيدي جي بسي سنسر ثابت شنو ده هر يويل سيدي جايز دي زكي جي سند سيدي خو بدي طولو كي مضبوط ده سند پا اعتبار سر اقد عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ده تحيات دي اكم چي من گوايو ده مشهور چي دي ده ده سند پا اعتبار سر ده طول نسه ده مضبوط ته نو زکا اکثر علماء ده لترجیح ورکیه او اکثر جو عوامو ته خویشیم ده ده نور التحییت اوی ته معلوم نه دی الغرز زما ده خبر مقصد ده ده چه کرم پا صحیح سند سر ثابت شو که اگر بل تشهودو می بل التحییتو می نوم جایز ده لکه اوز در روان چه کمیو ده التحییت لله طول تعریفون خاص ته چه ده پار دی ده الله ده پار والصلوات او بدنی عبادتونا والطیبات او مالی عبادتونا طول ده الله ده پار دی السلام علیک ایوها النبی ورحمت اللہ وبرکاتو سلامتی دی پتابن دی اے پیغمبر او ده الله رحمت و برکت دی ما پرون دلتی او مسئلہ بین کردی ہو ہاں رد پا بریلیانو بانی منگ دیسی کڑاو چی اگوی منگ تاوی تاسو دل توائی چی ایوها النبی اے پیغمبرا او تاسو پیغمبر تا چگوائی جواب منگ آدھا کڑاو چی منگ دل تا پا دی عقیدہ باندی ایوها النبی نوائی چی پیغمبری آوری منگ دل تا ایوها النبی پا دیوائی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اشارتا خوالی دا بس منگ ایوائی
ته زموږ د عقیده خو سر نشتی چې ایوه النبی معنی ده چې پیغمبر یې اوري. السلام علیک ایوه النبی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره دیز کې صحابه کرامو ته دا خولې کنه دی بس مونږ دغه وایو. زموږ خو سر دا عقیده نه ده چې پیغمبر چې دی قبر کې داسې ژوندی دی لکه څنګه چې دنیا کې ژوندی و او زموږ خبرې اوري او مونږ ټولی نه. زموږ خو سر دا عقیده نشتی. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا سلامتي دي بمباني وعلى عباد الله الصالحين او الله بني كانوا بندگان وباني پدی کی بتعجب نہ کوئی کہ زتا استاد دا مچ گرے دی سی دیر خلق شتی چا گوی التحیات وتیاد من ای اغ خلق چا گوی د منز سر سر تعلق نشتی دیر زیات او بیا که چېرته کله ناکله منزل راشي نو ډېرو ځایونو کې هغوی لمونځ نه ورځي. تحیات به څنګه فاتحه به څنګه. نن سبا خو د موبایل یو شی پرېنښو تاسو به ویډیوګانې لیدلي بس د سپینګیرو سپینګرو کسانو نه یې تپوس کړی دی لمونځ څنګه کوي کاکا ته اپه ګډوډو شروع کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دغو زه داسې برابرې ویم چې وی خو څه بل شی نه وي. بسم الله الرحمن الرحيم التحيات لله والصلوات والطيبات. تبقى حيران شي كاكا عمر دي سمر دا وياك هل او وياك هل تدا مزدق شنكري او شو توي راش درس كي كينا راش مسألة وور من سكا فر نيوي دا مسألة من تمعلومي دي تولي نو كم سكم كم سكم اخبر منسخو برابر كا كنا بلکه دا باز دقا دا منسخ ولنور جي کی بنی فتوی با علماو باندی لگی پا علماو با دے فتوی لگی پلانے عالم حق پرستے و پلانے باطل پرستے و دا وابی دے و دے پلانی ملک نا پیسی ہے لیو دا کی دا کاری کی دا اخپل موزی برابر ندے اخپل موز خو برابر کا دا دین اسلام منگتا دوم رسپخ کاری اخپل موز بولا نورزی او مسئلے با دے لوی لوی بینے گزان نبی سمیو دا غی جوڑ کلی جی بزرب كيما غا زيما الذي زونك بحال بني رحمك والذي مجل توفيق راكي تشي داخل ديني زدكو وبدي بندي بوش داغينا بعد حديث وانا عبد الله بن عباس وانا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس وي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من القرآن. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با منگا منگتا دا تشہود دیسی خو لکا سنگچی منگتا دا قرآن یا سورت خیلی دیسی برا ترا یادو یاد کئی دا فکانی قول ناغب دا گورتا اس تماما معمولی پرخ پکرات لیش فکانی قول ندا بیوی التحیات المبارکات الصلوات الطیبات للہ السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا بيدين بل بشانت رواه مسلم ده حديث من مسلم رحمه الله رواه نديز كي قرا ده فرق بكي بكم ذكر التحيات المباركات الصلوات الطيبات واو بكي نشتي لله التمنجة شوي زمنجة كديس التحيات لله والصلوات والطيبة ديزكيري التحيات المباركات لله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله هل يوجد سحر جنشت. الفصل الثاني كحديثة عن وائل بن حجر رضي الله عن وائل بن حجر رضي الله حديثة پیغمبر صلى الله عليه وسلم ببارك وي ثم جلس بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم كي ناستو ومنزكي فافترش رجله اليسرى ندا قسخ به سملة ولا ووضع يده اليسرى على فخذه اليسرى او دا قس لاسي بقسرون باندي كي خوده وحد مرفقه اليمنى على فخذه اليمنى او دا قس لاس دا خي لاس دا سنگلتي دا دایدی سی پنیغو کی خود برابر پا دی خیرون باندی و قبض ثنتینی او دوگتی را طول اکڑی کمی دوا
دا وړه او بیا پاغي پسې کوم دای را ټول کړي قبضا وحلق حلقا ایو حلقې جوړ کړ ګول دایره هغه درې شو د غټو منځنۍ ثم رفع صبعه بيد قوته وشتك رخبلا فرأيته يحركها يدعو بها ما في غمرة السلام ولده جدا بيخوزه ولا نسي حديث رواه أبو داود والدارمي إمام أبو داود وإمام دارمي دا حديث رواه وعن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه وعبد الله بن الزبير رضي الله عنه ما حديثته كان النبي صلى الله عليه وسلم يشير بإصبعه إذا دعا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکلا چی دعا غختنو اشارہ بے بدی گوتا باندی کولین دا گوتا بے اوچھتا کڑی وا دا گوری لاسو چھتا ولی ما تاستوی دا باز عرب بتا سوری دری دا مسئلی نظمون دا خلق نری خبر خصوصا دا دوی دا بوداگان چی کلم دا استغفر اللہ وی او سازی کروی دا گوتا او سردی سنی ویلی لیدرین دی کنم دی دری دا گوی دی مسئلی نا خبر دی دا گوتا دی سنی وان مطلب دای چی لاسی اوچھت کڑی دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بچی کلوی دعا کولا دا گوت بیانی با اشارہ کولا ولا یحرکو او حرکت بولا نور کولا رواہو ابو داود والنسائی او پا امام ابو داود بروایت کو سردادی ولا یجاویزو بصروہو اشارتہو او دسترگو دا نظر با دی اشارے نا ناڑو دی گوتی نبی ناڑو و دیسی کوئی چی حرکت بولا نور کولا مکہ حدیث کی سابیل شو چی حرکت بولا کولا بعض علماء خدا جواب کرده چه عبدالله بن زبیر ده حدیث سندن کمزوره ده و صحیح خبر ده چه سندن ده دوم را کمزوره نده نبی بسه جواب که جواب ده شو چه عبدالله بن زبیر رضی اللہ عنو ما چه کم تین که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو اغا ده گوته نخوزه والا او ده چه کل ولیدو وائل بن حجر نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوزه والا گوته خوزه ول خدا نیدی کن تا سمام لکسات مخ دعا سر ایسی معمولی لگا بے خوزے بیا بے ایسی غلے بیا بے خوزے دا نو دے چی کم تیم کری دلے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو خوزہ والا نو بس دا خبر کردے منگ بدوانا حدیثون را جمعکو چی دیسی متواتر یعنی بلکل بے ایسی رقیع نو پا مخ بلکہ رقیع بہم آواسی بجیم نوالی وعن ابو حریر رضی اللہ عنہ ابو حریر رضی اللہ عنہ حدیث تے قال ان رجلا كان يدعو باصبعيه يسري پمنځ کې دوړ غوتی چې تکړه وي د خیلا سمو چې تکړه د ګستم دوای وغوخته د سړی په بل حدیث کې راغلی سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ولید ورته وی احد احد یو غوت باندې سوال کو یو باندې دعا وواړه بیا غدا ګسلاست غوت کته کړه او د خیدې نو ویلو رواه ترمذی او نسائی او البیهقی وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر رضي الله عنهما روايته وإنها النبي صلى الله عليه وسلم أن يجلس الرجل في الصلاة وهو معتمد على يده فما نزكي بدي سنكي نكي اعتماد دي بلاس باندي سنگ اعتماد بلاس سنگ دغشان لکوزی سڑے ناستے پا قائد باندی او دا لاسی پس مکلہ گولے نا بلکہ لاسونو پا کم زیگ دی او پا دی زنگنانو پا دی ورنانو باندی بیک دی دین منع کردی رواہ احمد و ابو داود دا حدیث امام احمد امام ابو داود روڑے یو بل رواتی اسر روڑے چی نهانی اعتمی در رجل علی یده دا نه دا فی الصلاة کلی جو سڑے مان زکی دیو رکات نبلت پاسیو لاسونو باندی بے اعتماد نکے نا سنو بزمکہ نہیں لگی حالانکہ تیرشیوی درس کی دا مسئلہ ثابت ہے جی سنت تیری قصہ دا لاس بلگے نو دے حدیث تا محدثین شاد ہوئی بدعی پا مقابل کی دا کمزور ہے دے وعن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الرکعتین الاولیین دا اولنی دو رکعت چی بہو کانہو علی الردفی حتى يقوم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا اولانی دو رکاتنا بعد چی کما قائده را دا چی بے کولا دوم را ضرب پاسی دو دا دی لند قائده نا لکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بگر مگت باندی ناسی رواہ ترمیدی و ابو داود و النسائی دا حدیث امام ترمیدی امام ابو داود امام نسائی را وڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بزر پاسی دو وقت بینا رو دا دا امام دا پار دا مسئلہ شو سڑا زال لے دا پار دا مسئلہ شو
خدلته فائدې پر بل مسله اگر کوم بیان کړی د مخ وشي امام دی هغه په دلند قید کې وګت شو او ته تشهود مو یشهد ان لا اله الا الله لكن بعد ویسه کې غلب نه شي نه درود وای دعاګانې وای هیڅ خبر نه بس عوام ده ته پوښتنه کوي دي دلته سجده سهو راځي کنه نه هیڅ سجده سهو نه راځي ته څه غلط کار خو نه دی کړی د غلی کې نه سونه داخله دی چې درود وای غلی اسی نه اسی او امام وګت شو ته تشهود اشهد ان لا اله الا الله پوری د تحیات وای په دایره باندې به درود وای دعا وکړه هیڅ خبر نه. الفصل الثالث کی حدیث عن جابر رضی اللہ عن جابر رضی اللہ عنہ روایت تے وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعلمنا التشہد کما یعلمنا السورة من القرآن و جابر رضی اللہ عنہ تشہد التحیات دا دی گور وی منگتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم التحیات دی سخو لکا منگتا جرہ سورة خید قرآن بسم اللہ و باللہ شروع کوم په نوم د الله او د الله په توفیق سره التحیات لله والصلوات والطیبات السلام علیک ایها النبی ورحمة الله وبرکاته السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اسال الله الجنه دلانا جنت غالم واعوذ بالله من النار او د جهنم نه پنانی سم په الله پورې رواه النسائی حدیث امام النسائی راوړې په دې کې زیات څه شی دی بسم الله وبالله باقی تحیات ما غشان دي کوم چې مونږ وایو تحیات لله والصلوات والطيب خو سندد د حدیث کمزورې د حدیث سندن کمزورې دی نو د بسم الله وبالله ویل د تحیاتنا مخکې دا په صحیح سند سره نه دی ثابت. وعن نافع او نافع رحمه الله وی كان عبد الله بن عمر اذا جلس في الصلاه وضع يديه على ركبتيه واشار باصبعه واتبعها بصره. عبد الله بن عمر چې بکره کیناستو په منځ کې نو دا لاسونه به په دې زنګنانو په ورنانو باندې کیښودو او په دې ګوته باندې به اشاره کوله دا به اوچته نیولې وه او په ستر د سترګو دا نظر به هم دغه طرف ته و دا خو ما لږ ساعت مخکې وویګن چې ګوري به کوم ځای ته ګوري به دغه ګوتې ته ثم قال او بیا عبدالله بن عمر ده وي کله چې دا کار وکړو بیا یې ووي وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده لهی اشد علی الشیطان من الحدید دا په شیطان باندې دومره سخت لګی دا ګوته لکه د وسپنې د گزار نم زیاته سخته نه دا بس زمونږ هغه شیطان نه خفه کوي څنګه یې نه خفه کوي نه اوچته نه دا ګوته چې څنګه کینه اوچته به دې نیولي. رواه احمد دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه روايته أغب داوي من السنة إخفاء التشهد سنة طريقة دادا چي التحيات لله دا بپتوه بزور بينه أو دا فايدة دا ساتي چي كلم صحابي داوي من السنة سنة طريقة دادا نو پوشي چي أغب دا طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زده کړی د زکه او توحید من السنه او د سنت او معنی به وی دا کوله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه په دین وی چې سنت دی ته وی کدی وکړو یو ثواب دی کدی ونه کړو ګنا پکې نشته نه دا مطلب نه مطلب د سنت څه دی لارا هغه به وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لارا او طریقه دا ده چې هغه به د تشهود او د تحیات په پټوي په زور به بزور بینوی. رواه ابو داود و ترمیدی دا حدیث ابو داود و ترمیدی راوڑی او دا فائده دا ساتی پا دی منزکی دا پت مونسی کنی دا حدیثی پت ویل پا کاری چی بی پی دا لکوس مثال که تحیات با پت ہوئی نو دا باز کسان تحیات لله و صلوات و طیبات و سلوات لگیه کنی دا پزور ویل شو قسم
او بس پکی دومره دیسی وی چې د قوت سره سر تنګي سبحان رب العظیم سبحان رب زور بوله ورکی که چه تا معمولی آواز و چه چی کلا ناکلا سه خبر نه خدا غین طریقه جلو لکه دیده باز و خلکو ده طریقه نو ده کمزوری طریقه ده دی سر ده تشهود مسائل به حمد الله طول ختم شو انشاءالله پر روان درس که با ده باب الصلاة علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم و فضلها پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی درود ویل ده غی طریقه سده او فضیلتی سده ده با انشاءالله پر روان درس که بیانو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی پا قرآن و حدیث باندی او اللہ سبحانه وتعالی دی امیشہ زمنگا ربط و تعلق دی قسم علمی مجالس سر دی اللہ ساتی هذا واللہ آلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین رازیرونو چی یو شو پو حدیث او پا قرآن تیزان کو قربان تیزان